hold me. لاړی شي ملاو شي موري ما سوب جوړ کړې راوړې مې دي واخله وس کوي وਹੀ تا आवाज کا تاسو هغه ما یادوي تروجی بن راضی لکس سب وس گئی پلیز پلیز فہیتا السلام علیکم مرندار وګور تاسو ته ملاوی دوله څوک رالو دا فرهاد دی انکل تاسو ولاړ ولې راشه کنه کینی څنګه یې تاسو خو فرهاد رورا معافی معافی دی کومه خبرې زه خو ډیره مننه کوم ستاسو چې تاسو زما خزل او ماشومان نه پناه ورکړی دا زما لوڼو له تاسو تعلیم ورکړی دی زو امرونداری ډیر ملامت ویم چې تانی تاسو باندې کیس کړی دی او اوریدل می چوبه ګټي سبا تانیا نباہ معافی ما نہ موری تاسو تانیا نہ معافی مغواڑے اللہ اورندار معافی سنگا بس زخو بتا سو د زان سره بو زما تاسو بد ما سره زئی کنا زبش پ اورز تاسو خدمت کوم نہ ترور جی مور بچر ته هم نزی تاسو سره او زیبم پکه می خولی نزیا شازل دا زموږ مشر دا نو پلیز مونږ د دې خدمت محروم کوما اټس ا ریکوست انکل په دې کور کې ترورجیو د هغه اولاد سره څه شوی دی تاسو نه خبر دا د دې کور بدقسمتی ده چې تانیا او نادیه تاسو ته په سړک میلاو شوې الله نه بچي دې کور خو مونږ له پناه را کړی دا او ستاو د عمر پکې دو باندې مونږ لا وارث څنګه کې دی شو خو ترور جی شازل بچی تا دا ننا پوری زما یو خبرم نا دا غرزوالی او اس تا بم تو منی زو فرهاد تا نا ریکویسٹ کو چی رندار دا مونگ سرو لیگا صحیح خبر ہے دا بچیا پاسل کی رشتوں کی مضبوطیا دا غی دا پالے نا کول نرازی ما تخکاری چی دا تبای زکر آغلی وا چی دا رشتو اترامو نکلی شو نہ ماؤ کو اور نہ چابل شاہ خبار آل اس دا کسا ختم پکار دا مونگلا پڑوان دے تل پکار دی اور اندار تا صبح زی کا نظم آسرا پلیز رونداری نن پنځه کال پس زه تاسو نه یو ځل بیا یو موقع غواړم پلیز
خبچیا ورزما تا تورور بزینی رندار راولی انکل کچری زو ستا ډیر مننه بچیا تا وقت زامن پشاند وحیدی خیال ساتل دی زو وحید ډیر خوش قسمت یو چی مونږ ته ستا پشان زوی ملاو شوی دی بس بچیا دغه تیر شی وی پاندی مزه پن نن چه دی او سبا چه دی روخانه جوړ کا او پاتې شو د مقدمه خبرانو هغه ته نیت پرېږدا جنگی کی کنا دغه ګټه وستا د رښتیا او ګټه وی فرهاد رورا تاسو د کوټ نه دل تر راغلی او په کوټ کې شي روان دی هغه هغه د قانون جنگ دی دغه فیصله به قانون کوي زو ایدا خو دلته رښتو جنگ ته پر راغلو او مونږه وګټل زو ریحانه ترور ترورجی زما مور خپل کور ته ځان سره بوزي چې دا غي خیال وساتي او هغه مقدمه ماوی کنا هغه د قانون جنگ دی او دا د رښتو جنگ ورځما د الله پامان ټیک کیر انکل بابا تاسو مون نن هاغه خلک راوستل کوم چې ټول عمر مونږ له کورن د وستلو دم کې نه راکولې زما زړګیا ګورا کوم د هرې بدی خبرې په انتقام غسور اول کنه نو بدی بچری هم ختم نشي او تاسو دوان سر ټول له ذات بد خو ما کړی دي چې تاسو دوان زو بخلما نو زما په وینا باندې پلی ما میګانو هم بخای بابا خدا سو خو زمونږه بابا یې کنا لوري د خپل ورکړي زخمونه چیرې نه ډکیږي چې تاسو زما درکړي زخمونه اوس غمل نو سغه یو مو بخای بچه خو سب خپل مقدمه واپس ناخلم شیشه بخیم زدیتا نو ټیک ده او خای ورتا زه تا کلم نه کوم خو یو خبر یا ساته لوري چکم تربیه ستاسو مور ستاسو کړی دی کنه یعنی درگذر خپل ولی ادو قربانه تربیت بچی دی هغه پالنه وکوای بچی جنگونه په وسله نشي ګټل کې دی په مینه هم ګټل کې دی شي په بخنه هم ګټل کې دی شي کنه جی بابا څنګه چې تاسو وایې جی مونږه بدا جنگ د مامي جان په خدمت باندې بغټو وس زما په خپل لونه باندې ویار دي کله موسم کنه د بهر خو لګې د کنه پتا سو تانیا نادیا جی مورې جی مورې بچي تاسو دونه بزما هلپ کوي اورندار بزو پخپل خپو درومه جی ټیک دا ټیک دا تاسو به همت کوي اورندار آرام سره راضی مامی جان بسم اللہ الرحمن الرحیم شاباش ہمت بسم اللہ اتری گئی بسم اللہ آرام آرام سر تانیہ تو ویل چیئر نہیں سا ہمت کئی آوا اوم کتو زیس شاباش کوشش پکلارا پکلارا شاباش مامی جان گرزی دل شورو کڑا آوا آرام سره شاباش
پکلا آرام سرا ویری گڈ واہ رندار واہ ماشاء اللہ تا خوٹیر خوشو وحیدا دا فیصلہ دا عدالت نہ دا فیصلہ زما دا ضمیر دا چکم از دا عدالت فیصلی نہ مخ کیا وروم دا والا خپل امانت وحیدا او مونږ دوانا معاف کته الله نو رندار دا تاسو څنګه خبرې کوي زما تاسو نه څه ګیله ده نه شکایت او که زه تیر وخت یاد کم نو غمجنه شم خو فرهاد ما ته ویلی دی چې زه اوس تیر وخت نه یادوم تاسو پلیز ماما ملامت کوئ وحیدا ملامت خو مونږ دواړه ځان نه یو یقین وکړه زما دې د مرګ په وخت کلمه نصیب نشي که اوس زما په زړه کې سخی راوي وړاندار تاسو وی زمونږ یقین راغی مونگ تنا جیدا سر سا مطلب دا نا پیسو سرا بلکہ او تانی خما سر دا جبا کڑی وچی کاغا کیسو گٹی نو عرص با واپس کی فرهاد رورا ایکچولی مونگ دا اپا پا بیماری کی چکم حالاتو کدو مونگ دا خپل انجام نو یاری دو دا فالج پا شانت بیماری او محتاج خما تا مرگ رایات کو وحیدا ما اللہ نا ہدایت خوختے دے گورت دا قبول کا او مال معافی را کا زبا او گنم چیز اللہ معاف کما نو رندار ماتا سو دوانا معاف کری فرهاد رورا کا چریتا سو مونگ معاف کری ہونو نو تانیا او نادیا زمون کا جولے کی واچوا تا تھا سو سخبر کوئی مامی جان تا سو دوانا دلتا تا دیتا پارا راغلے وی نا نا دا خو بالکل ناممکن ادا نادیا تانیا تاسو پریشان کیگا ما زبا خبر حکم د خپل لونو سره انشاءاللہ ار سبا خشی بابا شازل مونږ په دیکو دیکو د کور راو باسلو په مونږ باندې ډیر ظلمونه کړی دي تانیا تم په مامي جان باندې لاس اوچت کړو شازل لالا په شانته خزوې دا چرته برداشت کولی شي خو بابا تاسو مېر بالکل نه پیژنې هم داغه په وجه زما کور روان شو نه نه بابا عمر ډیر ښه لګته هغه همیشه زمونږ مرسته کړې ده او یاسر نادی له طلاق څخه خبر کو چې هغه ته عمر د نادی د پاره ډیر بهتر ښکارې دو زه خو په دې نه پوهېږم چې تاسو دواړه د خپل ژبې نه د عمر او شازل صفاتونه کوئ نو بیا انکار ولې کوئ تاسو نه بابا زه شازل سره واده نکوم هغه په ما ډیر بد لګي بچي هغه تاسو ډیر زیاته مینه کوي او ما هم ستاسو نو ستاسو یې خوښې ته بوس نه کړې صرف ویم درته زه دا رشته قبلوم زما غوږونه پرانه ځای واوره تاسو خو بابا خو بابا لورې شازل او عمر چې دی ما په رومي نظر کې چې وکتل دا فیصله مې وکړه او د هغې نه پس وحیدې چې څه ما ته وویل د هغې نه پس خو د انکار گنجایش بالکل نشته دی مور خو به هم داسې وی هغه همیشه د خپلو ویرونو ملګرتیا کړې ده زما وریرونه ډیر ښه دي ښه دی بس زه یو ټکی هم نه اورېدل غواړم د واده نه پس زینی روندار او ریحانه زما او ستا مور سره دلته اوسیږي
او تاسو دوانا بخپل سرګنای کی بس یو ټکیم بلنا. نن به زه تاسو دوانو ته یو سندره اوروم. خوبونو کی مانا شپاتی تچائی